لدرمات خدي افغان غاقر السجل خدمون سلامونه و درنوای هیله دا جورلو قصه دلتا نن به جنوری دی میاشتی او بخی دی جون دی میاشتی چوارلا سمنیتا دی کوپنهاگن پکار که دی اختر دلوی اختر دیر که جشن نیول شوی دی افغانان دی شورا پنوخت شنیم داو بیبنای عزیز و گرامی امیدوار هستم تمنیات نیکی مرا قبول کنید جشن عید قربان و ابتکار شورای سراسری افغان‌های مقیم دنمارک همین لحظه جریان داره و جناب رئیس شورای سراسری افغان‌ها هم که جدیداً امروز تعیین شد آقای فرید برهان با ما تشریف دارند. سلام برهان صاحب، خوب هستین؟ صحت شما خوب است ان شاء الله. عید شما مبارک. اگر لطف کنین گرچه من کم مختصر گفتم اما مناسبت و چگونگی این محفل مناسبت امروز محفل مناسبت دلیل و گرامی داشت است عید قربان یا عید اضحی بگویم و همت شورای افغان‌های دنمارک تدویر یافته و عده زیادی از هموطنان ما خوشبختانه مشترکاً عید گرامی داشتیم و جشن گرفتیم. بسیار یعنی هر سال هم تو برنامه‌ای دارید؟ ما فکر میکنم که شورای افغان‌های دنمارک به مناسبت گرامی داشت از روزهای ملی و همچنان گرامی داشت از اعیاد مختلف با جایی که بخشی بوده این روزها را تغییر کرده. بسیار چی فکر میکنید که تدویر همچون محافل چی نقشی را در تربیت افغانی خانواده‌های افغانی مخصوصا جوانات دارد؟ ما فکر میکنم که دلیل و گرامی داشت از روزهای ملی و اعیاد مختلف که به عنعنه کلتور و فرهنگ افغانان مبادل شده این خودش وسیله تعمیمی از این در بین نسل جوان و نسل آینده میشه. ما فکر میکنم یکی از وظایف نهادهای اجتماعی امین هست که روزها را گرامی بدارن و به این وسیله از اعیاد مختلف و از روزهای ملی گرامی به خاطر گرامی داشتش اینا تعمیم باشه. تشکر برهان صاحب محترم. یو هیله لرو تاسو نه د پای کې وایي چې څه توقع لري په ډنمارک کې د افغاني کورنیو نه؟ ما پیام ما به همه افغانای محترم و همه هموطنان ما است که شورای افغانای دنمارک مربوط به افغان ها هست، از همه افغانان هست و درهای شورا برای همه افغان های ما باز است و اشتراکشان در این چنین مناسبت ها فکر میکنم ما میتونیم که یک افغانستان کوچک دور از افغانستان در جامعه دنمارک برای خود بسازیم و داشته باشیم. بسیار زیاد تشکر، لطف کردید، زنده باشین. تشکر. بینندگان عزیز و گرامی، طوری که میبینین دوستای عزیز دیگه در داخل خوب دیگه محفل جریان داره. دیگه که صحبت کنیم. سلام علیکم. صحت شما چطور هستید؟ اول خب برما بگویم بار اولتان از دم تو محفل میایین؟ خب بسیار عالی. یعنی چندین بار آمدید. عیدتان مبارک. با خاطر قربانی اینجا اقدام کردین یا نه وطن پیسه روان کردین؟ وطن. بسیار خب شما امی محفل چطور دیدین؟ خوب است یعنی باید ادامه پیدا کنه همه تو محفل ها؟ طبعا هر سری که میایم از سری گشت و بهتر شدن خوش میشیم و واقعا فامیل میایم به اینجا واقعا ساعت متر میشم و برای فامیل برای خودم بسیار خوشی است که همچنین همچنانی از خدا رو شکر که ما احساس قدرت و خیزیت بسیار عالی. خودتان هم همین یک کمک کردین سهم گرفتین؟ تقسیم غذا. واقعا بینندگان عزیز و گرامیشان مثل یک جوان عبدالکاکه در توزیع غذا برای تمام همکارا کسایی که میهمان آمده بودن والا بسیار کمک کردن. بسیار زیاد تشکر است. زنده باشید. تشکر. خب بینندگان عزیز و گرامی ببینید یک برای جوان که خود داریم از دنمارک آقای هاشم جان هستید. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین؟ صحت شما. عید شما مبارک. عید شما هم خیلی خوب. هر روز برنامه‌های یوتیوب میسازه، امروز خودش گیر کرد. بسیار برنامه‌های خوب میسازن از
دنمارک. انشالله که عیدتان مبارک. چطور بود محفل؟ همراه خانواده آمدین؟ همزاد بله همراه فامیل آمدیم. محفل بسیار یک محفل خوب، بسیار گرم، یک محفلی که دیگه تعریف تعریف کنم کم است. بسیار تشکر. یک چیز که فراموش نکنیم آقای سید هاشم خان، یعنی در توزیع غذا خدا شاهد است هیچ کارش نبود، هیچ وظیفه‌اش نبود، داوطلبانه آمده طول عمر و سعادت برتان میخواد. وظیفه هر افغان ماست که دست با هم دست دیگه با هم کمک کنند. دیگه از شما بسیار زیاد تشکر. استاد محترم خواهش می‌کنم عید یک بار دیگر برای شما برای شما هم تشکر. قدرمون لیدون که تاسو راځئ دلته وګورو چې اتڼونه روان دي دغه وګورئ دغسې اتڼ روان ده ورته وګورئ قدرمون لیدونکو دغه اتڼونه دي چې زموږ قدرمن افغانان دلته اتڼ کې اخته دي او ډېر پاتې واقعا ډېر په زړه پورې پروګرام لري دا ولې چې اتڼ اوس به نو زه ستاسو په اجازه ورشم اتڼ ته تاسو وګورئ چې زه څه کوم.
قدرمن دوستانو ګوري تاسو چې دلته د لاتری برخه هم دوی لري هم دغه شیبه کورنۍ ته د لاتری برخه ده چې دوی هر یو ټیکټ اخیستی ده او اوس دلته لوستل کیږي. زه فکر کوم چې دوی ته خپل او غټ جایزې ورکول کیږي. یو ماشوم راغوښتل کیږي او ټیکټونه راپورته کوي نو ګوري چې بیا چاته اخلي او چا وګټل. اینه ببینین لاتری امروز بار اول امی خانم کمایی کرد. بله واقعا یعنی ببینیم دیگه بیننده های عزیز و گرامی این جریان از امی قرار است که لاتری جریان داره. ببینیم فایزه جان امرای کی صحبت داره. خب فایزه جان لاتری برخده. بله و دوست سلام تاسو قدرمن لیدونکو ته سلامونه. نو بس د اختر محفل دی. ښه ډیره د لاتری برخه ده. ډیره تر راځه چې د خپل هغه قدرمن دوست ګورو چې ډیره ښه ډوډۍ جوړه کړې کنه. ببینیم امرای نجیب جان صافی ببینیم که چی گپاست. مسعوده جان از خانم عزیزشان. خب ببینیم که ډیره مزه‌دار ډوډۍ وي و دوست داسې خوندوره ډوډۍ و خدای په لاسونو باندې برکت کا عمر ډیره مزه‌دار. بیننده عزیز و گرامی واقعا همونطور که فایزه جان گفت نجیب جان صافی و مسعوده جان خانمش یک رقم نان پخته میکنن و خدا ما میگیم که هر کار باشه با نیمخانی از جان. نان څه کوي چې ډوډۍ د جلوبۍ او روت چیک نه و تو باز منتو کباب و چطور بود چه برنامه امروز از نظر فیرینی تبریک میگیم شما امروز انتخابات شورای سراسری افغانا شما و مسعوده جان به هیئت رهبری آمدید. بسیار عالی واقعا بسیار تشکر از شما. لطف کردید زنده باشین. بریم ببینیم امرای جوانا بیان که اینجا فایزه جان صحبت دارن امرایشان یا من ببینیم که ببینیم شنونده های عزیز و گرامی. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین؟ چطور است؟ خیریت ان شاء الله. عالی کردی. مگر نمره غلط نشه. نمره لاتری این نمره خوب است. بار اول تان اسم 59 شماره 59 وقت خانم دکتر از شما از اعضای نه حلقه سوسوخی مهم نیست شما خود پسند خودتان این برنامه را میسازید. این دخترک ما این دسته است. سلام علیکم. شماره 59 خوب هستید؟ تشکر از شما. چطور بچه نام خدیجه جان تو بسیارم مطلق برای نتاقی رو دیتریزونی ما جور استی والا. فایزه جان چطور است؟ ولی نه نام خدا خود نو دست زوانان و پیغلی چی ریشی څومره خبرې. بار اول تان است که میگید؟ نه امروی چهار بار خوب است برای جوانان که محافل یعنی دلچسپی داره براتان؟ بله همه افغانا دیگه میشینن آهنگ رقص همگی طرف از جامعه کامل وقت بگه میگه روز یک رسکت برای دوست زنگ دادم که چرا زنگ دیده بالا میاده رفت شوارما پرواگا میده شوارما را اون کردم که یک ذره سودا بیاره که نان شوا پخته کنیم و با چی شد گفت سلام علیکم سب گفور موسان ده با چی کردیم گفت دیگه پیزا خواست این نام خدا ببینیم چند تا گرفتیم؟ 8 تا این با قرآن یک پیسه دار است خوراک ما عادل جان دیگه توفاش نصفش از من نصفش انشالله که ایدتان مبارک باشه. شماره 87 سو فیاس 87 سو فیاس 86 مستم. این سر از نامشان هم گرفته شد. مبارک بفرمایید. شماره 87 افتخارشون کم بزنید. 87 خوب بیایید نشد دلته دا وگمجان ناسته دا وگمجان ستړي نشي اختر دې مبارک تاسو دې مبارک شه. څه خبره څنګه دا پروګرام څنګه ولا ډیر خمسات نه یعنی خسته کنه خو نه ده لا ولا ډیر
از موی لوبی میشته پکې او موزیک ته تړلې وي او ډېر ښه ډوډۍ و افغاني او ډېره مزه خپلوان ګورو دوستان ګورو همداسې ده خپلوان او دوستان او خپلوان دوستان او محمد خان، شماره محمد خان. او د افغان غږ د تلویزیون د دنمارکي برخې چلوونکی لاړ بشو دلته طارق صاحب ناست له جناب طارق صاحب سره به وړاندې خبرې وکړو تاسو ستړي مشه احترام مبارک صحت مو ښه ده خیریت ان شاء الله څنګه دا پروګرام په زړه پورې ډېر ښایسته پروګرام و ډېر ښکلی پروګرام څه وایي تاسو ته ضرورت دي چې پروګرام څه ده دا خو کله چې افغانان یو بل سره کېږي نور امکانات نه وي چې سره رسوي یو بل سره ډېره د ځوانانو د خپل کلتور زده کوي ډېره مننه ډېره مننه خوشحاله و آرام اوسئ جناب طارق صاحب ابراهیم طارق د لوړو تحصیلاتو خاوند دی د حقوقو د برخې ماستري لري او دلته هم په ډېرو ښو او مثبتو کارونو دی اخته و اوس د تقاعد ته تللی لکه ما غوندې زه خو دغه لګی یم دی کله کله زموږ پوښتنې ته راځي ډېره مننه شماره 7 قدرمن دوستانو لاړ بشو موږ سره یو ښه تکړه شاعر دلته تشریف لري جناب شماره 7 ننګ صاحب شماره هنر شماره 7 شاعر او لیکوال او فرهنګي شخصیت صاحب سلام علیکم ننګ صاحب تاسو ته مبارک شي صاحب مو ښه ان شاء الله هر ورځ وخت تاسو په دونه خپل شعر وویلې یعنی موږ لپاره ډېر په زړه پورې تاسو ذوق کړی او قدرمن دوستانو یو خو درته وایم چې په این افغاني نازنین ادبي افغان محافل انتخاب کردن. د ننګ صاحب برنده په دوستان موجودیت خوشحال باندې هست. ډېر پیاوړی شماره پکې ډېره فعاله برخه لري این هنر نیه خست 159 هنر نیه خست زموږ د نوی کهول او ځوانان د خپل هغه ډېر غني او بډای فرهنګ سره اشنا کوي او دې پرېږدي چې هغه خپل فرهنګ له لاسه ورکړي د دوستانو کورنیو تګ راتګ شي هم زندگی بشنوی آزاد شماره بعدی ما هست شماره 23 شماره 23 شماره 23 شماره 23 نداره؟ دې تحصیل لري او بیا ټولو بیا یو بل ته سره کیسې کوي او دا د کورنیو د سلطانو او افغانانو په را یو ځای کېدلو کې د دوی په اتحاد کې د دوی په یووالي کې ډېر اغېزناک د دې کبله زه وایم چې تاسو هم محمد دل وي او تاسو نه مننه کوم چې لکه خوشحاله اوسئ ما یو شی درته ولیدل چې د افغانستان د بېلابېلو قومونو استازي د ولایتونو ولسوالیو استازي دلته مې ولیدل Ja, bei mir Nummer 137. ولا چې شماره 137 نداره؟ اصل 137 په ډېر خوشحالۍ او ټول دی او ډېر لوی چتر دی او ډېر ښه ځوان لاندې د افغانیت د انسانیت لاندې د دې چتر لاندې راټولو او دا Det næste tal er 33. 33. ولس جوړونې او ملت جوړونې په ځای کې ډېر زیات تاثیر لري شماره 33 ډېره مننه جناب ننګ صاحب مننه کوو قدرمن دوستانو راځئ موږ سره وړاندې به لاړ شو ګورو چې نور دوستان څوک دي له موږ سره کاری در عید گذشته بر ما یک شعر بسیار مقبول ببینیم که سلام علیکم سلام علیکم صحت شما یادم شما خوب دیدی گذشته مبارک برای شما انشاءالله که این برنامه قبلی رو کم استقبال بسیار جان خواهد کم شعر بسیار عالی رو بیداشتیم واقعا شما میتونم شیران که این میسازم میخوانه برای پیغام بفرستم
خوشت نه راست میگی جوان ندارم بخوره حالا بدون آمادگی است که بعید میگم دیگه یک دوبیتی بخوانم باش آمد یار کرمی آفرین یارالی بسیار عالی تشکر کارگران دارن افسانه شدن با مصادر و روز عید جشن شما برای بکار بزنیم این یک رئیس جدید بود آل خودش یعنی نشسته نه شیر خان نه امرای جناب دانشمند گرامی محترم هادی ابوی هستید. سلام علیکم. همچنان بر شما مبارک باشه. تمیم جان ابوی هستم. عید شما مبارک باشه و تشکر از یک برنامه زیبا و مقبولی که تنظیم شده باشه. زیاد زحمتاش از برای خدا ما ممنون احسان شما هستیم که برنامه‌های بسیار برای ما بسیار مهم است که تقریبا بیش از 10 سال زمین حدود شورای سراسری افغان‌ها را رهبری کردن. آقای هادی ابوی یکی از دانشمندان کشور ما، امیدوار هستیم صحت کامل باشه. تقریبا همش خاطرات خوش و خوب بوده ولی همین که دوستای هیئت عامل تقاضای مرا بسیار شماره 109 بسیار دوستانه خون نیست شماره 109 تشکر براتون چند شماره 109 همچنان برای آقای تمیمجان ابویی یکی از شماره بدی ما 65 در افغان فیلم هم در رادیو تلویزیون مخصوصا در افغان فیلم بسیار تشکر شما مهربانی 109 سلام مبارک باشه شماره بدی ما پایدار شد 109 در صورت اینا مسئول شنیدن برنامه هستند. ببینید بچه خارج کم بزنیم الان شعر خوب خواندن امروز و یک دفعه دیگه است که شان اظهار امتنان بهترین سازماندهی است. شما خودتان یکی از شخصیت‌های پروفکار جور باشید بیاین ببینید حالا با خود داریم جناب سکندری سیب با ما سیب سلام علیکم سکندری سیب خورد است یاد می جمله کلامات می از نکرده من سه سفید کردم جواب صلوات باشید شما چی بگم یعنی که باید دوام بدیم جور باشه بسیار تشکر زنده باشه بندین داید شماره بدی ما 148 شماره 148 خون او دفاع و افتخار برنده ما شماره 148 ناظرین شاکر گرفتم جان صوفی تشکر خب شماره بعدی ما 184 184 یکی از خون فیه ایران دوستان کسی فهمید تشکر از شما لطف بدید نباشید دور سلامت باشید. خب بینده عزیز و گرامی دیگه وقت شما رو نمیگیریم آخرین صحبت را میریم طرف نورستان عزیز لار بشو نورستان تا به نورستان که کلی خلق او دست کسان شده که حقوقی افغانستان لپاره دیر خدمت کنه مخصوصا یکی از پیلوت‌های قهرمان از نورستان داره اینسه وقتی شما رو میدیم سلام علیکم صحت شما
خیال دارم فرق استنسال خوب عید براتون تبریک میگم شما هم مبارک گرچه یک هفته پیر خوشحال باشه خانواده دنس داشتانش هستم شیرا شماره بعدی ما از شماره 19 نتره شماره نتره 19 شماره 19 شماره 19 نداره شماره 19 کجاست؟ شماره 19 برو پنجاش قدرمن دوستانو راپور چې زمونږ ادامه لري د اوس لپاره یو سندره او بهتره